علم دور وړ کې وو مور گوهری کی چولې دې مولا حسین خوب نرسی د ابو اسمینه خوب ته نبرګتی اوس وکسی بیا چم دی خلی دا ابو اس مور د مولا ته ای مولا ته شپینه چو ولی پوچې دی علم دور ته علم دور چی مولا شبيه ناسي تور بوتي دلي بشرا بشوالي بيا بشتري دلي تور ولي رابو سمور جوهري يا تصور اغلي دا بوس مول جوهري دوار يا زاوية وانت موزير زيلي دلي يا انت تصيورا يا بابو زنگو اتار اغلا يا زبيدوم تابو